بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم زما دوستان، امید ده الله نه چې خبه روغ جوړ به خوشاله وي. الله هم خوشاله ساته او الله پاکم دار کس په مصیبت نه په امان ساته. نننه ویډیو زمنګ د حفاظت باره کې دا په حدیث شریف کې راغلی دي چې څوک سحر درې پیری دا وای چې بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم، او بیا ما خام تم کی چکم نے دا وای بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. نو دتا هیڅ قسمه سیز نه په دنیا کې او نه آسمانی دتا ضرر نشي رسوله، د دې ضرر نه محفوظ. دا حدیث شریف په مشکات شریف کې دی، او وسرا دی سرا یو واقعیا هم هغې علم لیکلې ده. هغه دا ده چې دو یو ورځې درس ورکو، نو دی پالج والی او دا علم پالج والی و، نو ده چې کله دا درس ورکو نو د دا حدیث بیانو د مشکات شریف ده. نو ده ته خپل شاګرد داسې نیغ نیغ کتېدل، ولې چې په ده باندې د پالج اټیک شو، او د حدیث شریف کې چې دا دوا راغلې ده نو په دې کې ویل شوي دا دی چې نه یو شی د ځمکې او نه د اسمان تا له ضرر درکولی شي، نو ده له بیمارۍ ضرر څنګه ورکو او دی پالج څنګه ووهه. د دې شاګرد په ذهن کې دا خبره تېرېده. استاد پرې پوه شو چې یاره دا شاګرد ما ته نیغ نیغ ګوري، او هم اوس دا مطلب دی چې یاره زما استاد ته دا معلومه وه، نو ته دا الفاظ ولې نه دي ویلي او دی دې پالج ولې وهلی دی، یا پرې د ده یقین ولې نشته او موږ ته بیانوي. نو استاد به یې هم دې ته چې هغه د شاګرد په هغه سوچ باندې په هغه فکر باندې پوه شي چې یاره د ده اوس څه ضرورت دی او دی څه سوال کول غواړي. استاد قابلیت هم دی. هغه علم ورته وویل چې اول خدا وا چې دا به زما نصیب کې الله لیکلی وه، دا پالج به زما لپاره بهتر و چې الله راوستی و، ولې هغه د پوخ ایمان او د کامل ایمان بنده و. او بیا دویمه خبره دا ده چې په دغه ورځ چې په کومه ورځ په ما دا پالج راته، نو مانه الله دا خبره ایره کړې وه، دا الفاظ زما نه الله ایر کړي و، دا ما نه وویلي، نو په ما دې پالج الله ټیک وکړو. ملګرو وګورئ څومره طاقت دی، څومره زور دی په یو دریو کلمو سحر کې او په یو دریو کلمو ماښام کې. چې څوک دا وایي درې پیرې سحر او درې پیرې ماښام، په دې ځمکه آسمان کې داسې ضرري شی نشته چې ده له ضرر ورکړی شي. که ډېر د طاقتورو نه طاقتوري الله جل شان هو یو خپل خصوصي حفاظت د دې بنده لپاره مقرر کړي، دی بیا هیڅ قسمه د ته څه شی ضرر نشي رسولی. خو دې سره یوه خبره ضروري ده ملګرو، دا زه بیا بیا کوم په هر ویډیو کې کوم او ستاسو د پوهولو دپاره وایم چې ملګرو یقین ګورې ضروري دی. چې ته په یو څیز باندې یقین نه کړې نو هغه چې کم دی نو تا له فایده نه درکوي، هغه کاست شي. او خصوصا د الله تعالی او د الله د رسول په خبرو باندې چې څوک عمل نه کوي، یقین نه کوي، نو دی چې کم دی نه ناکامیابه دی او دا د له فایده نه ورکوي. فایده به در له هله درکوي چې د یقین سره به وایي سهار درې پیری او ماښام درې پیری به د یقین سره وایي، نو الله جل شانهو به د له خپل خصوصي حفاظت درکړي. دا هوایی دا چا ته ښکاري نه، دا روحاني حفاظت دی ملګرو. په ځینې ویډیوګانې هم اوس داسې راغلي دي چې سی سی ټی وي کیمرو کیچ کړي دي، هغې محفوظ کړي دي، تاسو به کتلې په دې فیسبوک باندې، په دې یوټیوب کې به کتلې، تاسو به ډېرې ویډیوګانې کتلې چې داسې څه قسمه طاقت ده چې هغه بنده د مصیبت نه بچ کړي. کوشش به کوم ملګرو انشاءالله بله که داسې ویډیو جوړوم او زما مخې له راغله، نو زه به هغه ویډیوګانې چې کوم دی نو ورسره اپلوډ کوم. تاسو به پخپله ووینئ چې داسې یو غیبي طاقت راشي چې بنده د هغه مصیبت نه، د هغه حادثې نه، د هغه ګاډي نه چې پرا روان یې الله پاک د هغې نه بچ کړي، د هغې اسکیډن نه بچ کړي، په دومره څه کې بچ شي، د هغه بنده د سوچ او فکر هم نه چې دی به بچ شي، خو الله جل شانهو هغه په خپل فضل سره بچ کړي. نو که چېرې تاسو غواړئ چې خصوصي د موږ نه مصیبت نه، د اسکیډن نه، د تکلیف نه، د ډز نه، د ګولۍ نه، د هر څه نه بچ شو، نو تاسو به صرف وایي دا یا د دشمن د سره یری، یا د شیطانی سامانونو سره یری، یا د سحر او د جادو د سره یری، الله پاک به هغه ټول چې کم ضرروونکي شی دی، شی سیزونه چې په ځمکه ګري او په آسمان کې دي، نو الله جل شانهو به تاسو د هغې نه محفوظ کړي.
خود یقین سره به وای سحر درې پیری بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم او ما خام ټیم درې پیری ملګرو اسان عمل له اس په هم ټیم نه لګي بندې پولارا پر ناستا پروانا په پروتا په هر څه ویل شي الله پاک پی ډیر غټ چې کم دی نو ثواب هم میلاو شي او د بنده په ډیر غټ حفاظت کیږي خلک د خپل سکیورټي لپاره څه څه نه کوي کیمرې لګوي کسان ساتي پوه شوی څه رنګ رنګ طریقې کوي او د الله سکیورټي چاته پته نشته چې د الله جل شانهو چې الله بنده پیدا کړی دی انسان بتاله څوک صرف بتاله مخې ته شي او ډز به دغه الله جل شانهو ته پیدا کړی ستا زخم ټیکولی شي تاکي سا په دوباره چولی شي پوه شوې ملګرو ستا بدن جوړولی شي تا له نوې در کولی شي د چا یو لاس خپه کټ شي څوک ته ولا ورکي که نه د پلاسټک هغه به ورکوي الله جل شانهو ولا نه هغه لاس کټ کوي نه ولا خپه کټ کوي داسې الله جل شانهو ویلي دي نو ملګرو تاسې ولې نه کوئ د یقین سره د ایمان سره خامخا به کوي او خامخا به کوي او هر یو مؤمن مسلمان بنده ته دا ویډیو ورسوي یعنې په خپل ځان له ویډیو جوړه کوي بل ځای نه وکوي خو دا حدیثونه او دا ښې خبرې په هره طریقه چې دي ملګرو خپلو ملګرو یارانو دوستانو ته ورسوي صدقه جاریه ده الله جل شانهو به له تاسو نه ډیر خوشحاله شي ډیر به هم دغه شي یعنې دا ویډیو شیر کوي نورو ملګرو سره ملګرو نننۍ ویډیو هم در دې پورې وه او ان شاء الله روانه ویډیو کې ملاوي کو دی یو بل ټاپک سره او دی یو بل مسلې سره الله